خود ما سره پدې بندي ادم یو رحم راغ څنګه رحم راغ یو خود ګودم بود در اترو سره په انسان کې تمیز ختم کړی شو چې څه خان یو دی غریب دی او دی بامبر دی دا شو در دا پلت وو دا بوتي ورغړم چې دا خو یو شان انسان دی دا خو چې څوک ښه سړی دی لکه د پیغمبر علیه السلام ته وګوره وایي په تاسو که ښه سړی هغه دی چې تقوا دا ښه نو ګودم بود دی چې دا خو په عمل مانې دا دا په پیدایش او په دې او په دې نه چې څه چا کړ پیدا شي دې چا کړ هغه شی ورکو دویم دا لکه خلکو به د یو بل جوټه لکه موږ هم دلته اوس څوک به د خانانو سره ما مجمع ته کېن هغه په خپله کچکول لاوت په ډوډۍ غوښتل شروع کړ په خپله شهزاده د باچا زوی وی لړزوله هغه فلسفه زړه ولړزوله دویم دا چې علم سنسکرت ژبه وه په هغې کې کتابونه لیکلی کېد په هغې جګه داري وه د یو څو کسانو لکه نن سبا ستا په وطن کې په غټو یونیورسټو د مالداره خلکو د بچو قبضه ده هغه اعلان وکړو چې که چا زما تعلیمات په سنسکرت کې ولیکل چا د بمبړانو په تم زموږ سره به نه هغه دا کتاب ستا خوا ته ده د پروت لاندې دا دی که ګورې په دا کتاب ما ته نوی راغی بلکل نه دی چې دا هیوچایي سفرنامه ده چې د چین یو ډېر لوی مورخ او لیکونکی او د بود مت په دور کې سوات ته راغلی دی ډېر ګرځېدلی افغانستان کې دی کې په 726 کې دی وایي چې په افغانستان کې په خپلو محلي ژبو کې ډېر لوی کار وشو دا ما ته پاکه نه وي خو بیګا د شپې دا دوه جلده دی ما ځان له پرنټ کړو که څوک دا ګوري یا اړه کېږي له ما سره دی هیوچایو نومي دی د لیکونکي او د سفر والا ګرځېنده نو دی ما په کې دا بیا مې دا یو دغه ځای وګوره بل جلد یې پروت دی پلاستیک کې ما د هغه کو دا ول ورکړه یو جلد دا دی یو یې هغه دی یو یې دا دی دا د دغه وړمبی هغه دویم جلد دی وړمبی دی دا د هغه سړي پټوان دی ما رنګین ونه کړو خرڅ پې ډېر راتو دا اسټرالیا په 1400 روپۍ وکړو دا یې دغه هیچایي دی دی راغلی په دې څنګ کې او دا یې هغه خپل شی ورکړی زه دا خبره په کې ماته پاکه نه وي دا چا هیچا نه وکړې دی وایي چې په دغه دور کې دونه کتابونه په محلي ژبو کې ولیکلی شو اوس په هغې پسې لګېدلی یم او الله رحیم کریم دی او پیدا شي نو زما مطلب دا دی چې دا خو لکه یو بهرنی قام راشي لیرتو ته وی تو اشاپیو ته وی هغه یو ژبه کېږي لکه نن ستا مهاجر رانه مهاجر د کوم دی خو اردو یې راوړه وایي دا به وایي څه لکه پردي ژبه زه ونه وایم او رانې دې وطن ته خلیص کې د دې وطن د دې ژبه والی نو تا خو په ما بله راوړه نه زه انګریزان چې راغلي جو هغو انګریزي راوړه پارسیان چې راغلي جو هغو پارسي راوړه عربیان چې راغلي جو عربي خو دا عربیان پکې ما ته غربیان غونته ښکارېده په دې خپله ژبه کې کار نه یې کړې اسلام یې ورکړه ژبه یې ور نه کړه که نه او مولا پې هم نه پوهېږي یا چې موږ په مولا پسې ولاړو هر څه چې په رکات کوی نه یو خبر که نه خو یې الله اکبر جو پوه کړي چې الله اکبر وایي کته کېږی به که نه نور نه یو خبر خطبه کوي د جمعې پر پاګې هم نه پوهېږي چې څه وایي که نه نو دا پردۍ ژبې چې راشي داسې یوناني نه موږ سره یوناني هلکه رښتیا په دې کتاب کې یو بل شی بیا مینده وایي چې یونانیانو په سواد کې ډېر لوی کار کړی او ډېر نصب یې کړی او دا یې کړی دا کړی ژبه یې کړی او دا پوره شی رامان پوه شو هغه وایي چې په دې سواد کې اوس هم د یونان هغه د خلکو هغه شکل شباهت او سترګې او دنګوالی ده دا کتاب راته ډېر خوړیز ښکاري.